د ننګرهار والی حیات الله حیات په نوښت د خلکو شکایتونو اوریدو په موخه د ټلیفوني اړیکو 1/16 شمیره فعاله شو چې د شکایت کوونکو د حیات پټ ساتلو په صورت کې به ستونزې اوریدل کیږي او په حال کې به اقدامات ترسره کیږي. د شکایتونو اوریدو دغه مرکز د زمری په 18مه د ننګرهار والی ایو شمیر مسولینو له لورې پرانستل شو چې شکایتونو ته د رسیدلو بشپړ ډاډ هم ورکړ. ننګرهار والی حیات الله حیات ویل دغه شمیرې ته هر څوک په وړیا توګه زنګ وهلی شي او د هرې ادارې څخه د سات او نورو برخو کې شکایت کولای شي. د ننګرهار والی حیات الله حیات په وینا چې د دغه چارې څخه یې موخه له ولس سره د هغوی د ستونزو اوریدو په برخه کې خپلې ژمنې پوره کول او دغه راز په اداراتو کې د خلکو د ستونزو حلول دي. دی وایي دا مرکز به د ټولو هغو خلکو شکایتونه ثبتوي چې په اداره کې له فساد کړیږي او د ادارو مامورین ترې د کار په بدل کې د بډو اخیستو غوښتنه کوي. لومړۍ ورځ چې کومه ژمنه ما د ولسونو سره کړې وه چې 40 ساعته د شکایتونو یو لنډ شمیره به فعالو، نن د 1/16 لنډ شمیره د ولایت مقام د شکایتونو د مرکز لپاره 40 ساعته فعاله شوه. په دې کې به 40 ساعته نوکریوال ناست وي. د موږ ولسونه، د موږ ځوانان، د موږ خویندې په هره برخه کې چې په اداره کې ستونزې لري، په لاره باندې ستونزې لري، امنیتي ستونزې لري، نور په اداروي او ملکی ادارو او نظامي کې دوستونځي لري، دو نیخ په نیغه کولای شي چې د دې مرکز سره تماس ونیسي. دا مرکز مکلفیت لري چې د هر تماس کوونکي هویت پټ وساتي. هغه زیاته کړه نن 1/16 لنډه شمیره د ولایت مقام د شکایتونو اوریدو لپاره 40 ساعته فعاله شوه. زموږ هیوادوال چې په هره برخه او هره اداره کې ستونزې لري، نیغ په نیغه کولای شي دغه مرکز ته زنګ ووهي او خپل شکایتونه ثبت کړي. والی ډاډ ورکړ چې د شکایت کوونکي شخص هویت پټ ساتل کیږي او موضوع به په عاجل ډول څیړل کیږي او نتیجه به له شکایت کوونکي شخص سره شریکیږي. په ورته وخت کې یو شمیر مدني فعالانو چې دغه مرکز پرانستل کېدو ته راغلي وو، هیله مندي ښکاره کړه چې دا مرکز با په ننګرهار کې د فساد د مخنیوي په برخه کې ګټور تمام شي. د ننګرهار د ځوانانو چارو امیر متی الله احمد زیول دا ډول شمیرې کولای شي چې اداراتو کې د فساد مخه ونیسي. هغه غوښتنه وکړه چې ولایتي اداره د یادې شمیرې ته د شکایت کوونکو شکایتونه په ښه ډول حلوي، څو نور خلک هم پرې باور وکړي. یو نیک ګام دی چې د ولایت مقام دې ته ژمن کیږي چې د ولسونو د بیلابیلو اقشارو ستونزې په مخامخ ډول باندې له دوی سره شریکې شي او دوی په وخت سره رسیدګي ورته وسي. دغه ډول یو سنټر جوړیږي او کوم مشکلات چې د ادارو اړوند وي یا په لویو لارو کې دلته د موټرو چې ځینې غیر قانوني پیسې اخیستل کیږي، په ډیرو نورو ساحو کې هم په ننګرهار کې د فساد شاهدان یو. نو دغه ډول شمیرې فعالېدل او د مراکزو فعالېدل به وشي کولی چې د فساد په راکمولو کې د ولایتي ادارې او د نورو مسؤلینو سره همکاري وکړي. مدنی فعال نور احمد نورانی بیا ټینګار وکړ چې 1/16 شمیره دی باید همیشه فعال اوسي. چې نن د ننګرهار ولایت مقام د پانه د 1/16 شمیرې چې د شکایتونو د ثبتولو او بیرته رسیدګۍ په پار فعال شوه، د والي صاحب خانه افتتاح شوه. موږ دا په نیک فعال نیسو. د دې کې چې دا 1/16 شمیرې غوندې دی چې هر وخت به خلکو زنګونه وهل، هغه به بوخت وو یا به یې ځواب نه ورکوو. هیله مند یو چې د ښه حکومت ولې په پار کومې ژمنې چې ولسونو سره کېږي هغه په عمل کې پلی سي او ولسونه د دغه راز سهولتونو چې شکایتونو شمیرې او ټولو قانوني ستونزو ته د رسېدګۍ په پار چې فعالېږي هغه په ژمنتیا سره او په صداقت سره ځواب ووایي. د یادولو وړ ده چې د ننګرهار والی حیات الله حیات د خپل کار په لومړۍ ورځ هم خپله شمیره د شکایتونو د اوریدو په موخه اعلان کړې وه.